په کوټه او د سوبې په نورو برخو کې شاریان نن سبا د ګیس د کم فشار د مشکلاتو سره مخ دي. د دې په ضد تېره ورځ د بلوچستان اسمبلۍ غړو د احتجاج په توګه په کوټه کې د ګیس د دفترو مخ ته درنایه پر لات ورکړي. په دې پرلت کې په ګڼ شمېر کې عادي وګړو هم برخه واخیسته او د ګیس د کمپریشر په اړه یو مشال ریډیو ته وویل. په کوټه کې د ګیس بحران دی، ګیس نشته، د ګیس پریشر کم دی. په دغه منفی آرت یعنی اته او منفی لسه پورې چې کم یخ دی، دغه کې د کوټه ګیس دغه حال دی چې بالکل نشته. خلک په پریشانی کې دي، خلک په زحمت کې دي، حتی چې د دغه ګیس د وجې ډېر د کوچنیانو مرګونه سوي دي، سپینجری بې وزله او مریضانو ته ډېر سخت تکلیفات دي. بلوچستان او بیا خصوصا د کوټه ګیس پرانه دي او کوټه په دا لحاظ د یخ په لحاظ باندې تر نور بلوچستان تقریبا یخ ده او اوس هم منفی 12 11 څو ورځې مخکې یخ چلی دی. نو موږ دا غواړو چې موږ کم از کم هغه ژوند باندې پیدا کو په دې ګیس باندې. د پرلت زیاترو برخوالو دا هم ویناوه چې ګیس د بلوچستان آلت څخه وځي خو د بلوچستان و خلکو ته نه ورکول کیږي. په دې ترڅ کې نامتو قانون پوه اتا کاکړ اډوکیټ زیاته کړه چې د ګیس لویه برخه د سند او پنجاب آلت و کارخانو ته ورکول کیږي. مر سیمه چې د یخ سیمه ده، د واور سیمه ده او دلته بارانونه کوي. یو ار خو د قدرت نظام دا رقم ولې چې نه کېدل چې وسو بیا واوریدونه زیاتې وسو چې په دې کې انسانان وزو بلسول او انسانان پکې مړسول. دغه باوجود دا دونه احساس نه لري چې د انسانانو د خدمت لپاره راووزي. پر دې محل د بلوچستان ولسي نمائندګانو وویل چې په روانه یخنۍ کې د ګیس د فشار د کمښت له امله ډېر خلکو خپل ژوند د لاسه ورکړی دي. په دې اړه به غوږ سو په بلوچستان اسمبلی کې د پښتونخوا ملي عوامي ګوند وغړي نصر الله زیری ته. دا ټیم زموږ د صوبې محض په 50 ضلعو کوټه، زیارت، پښین، کلات، مستونګ کې ګیس دی. لیکن دا وخت موږ ته ګیس پریشر نه راکوي. موږ ته یوازې 190 MMCF ګیس مشترکی چې دا ناکافی دی. دا غ پریشر نه زیاتیږي. چې پریشر نوی ګیس پورا ناراضی نو خامخا به ګیس کمی ده. تاسو وینئ چې ډېری حادثات وسوې، خلک مړه سو، بچان مړه سو، زنانې مړه سوې، سپینجری مړه سو. نو د دې به څوک جواب ورکړي؟ دا خلک چې بې ګناه مړه سو د دې مقدمه و د چا خلاف درجېږي؟ ظاهره خبره ده دې مقدمه و د ګیس د حکام د حکومت خلاف به درجېږي. د اسمبلې د غړو خبرداري ورکړي که وفاقي حکومت دغه ستونزه زغرده اواره نه کړه نو دوی به په اسلام آباد کې د پارلیمان و مخ ته په احتجاج لاس پورې کړي. خو د دې څخه له مخه د ګیس د کمپنی جنرال منیجر مدنی صدیقی د اسمبلی وغړو ته تسلی ورکړه چې د سبا ورځې پوري به د ګیس د فشار دغه ستونزه هواره شي.